د جلال آباد ښار دی. مونږ سراپۍ مارکیټ ته راغلي یو او د سراپۍ مارکیټ کې نن درته په ډالرو افغانیو باندې خپرونه جوړوو. افغانۍ ماشاءالله د ډالرو پر وړاندې جګه شوې ده. ډېر راکړې ورکړې مخکې په ډالرو وي، هغه هم دوی ډېر هغه وکړلو چې په خپل د افغانیو باندې شي، د خپل د ملک د خپل وطن په پیسه باندې شي. نو دا دوی ښکلی اقدام وکړلو، ښکلی دغه وکړلو او موږ هم دا غواړو چې په افغانیو باندې راکړه ورکړه وشي. زیات دی او په بازار کې افغانۍ کمه ده، تر څو دولت دا غوښتنه ده چې افغانۍ چاپ کړي په بازار کې، چې باید د افغانۍ ارزښت نن سبا ډېر ښه دی او افغانۍ د کمبود سره مخ ده. او افغانۍ رښتیا هم اوس د ډالرو په وړاندې وي زمری ګرځېدلی رښتیا؟ بالکل همداسې ده. روان دي د ریال او د ډالر ملا ماته شوی ښه صحیح ماته کړې ورته ځکه یو جاړي خو نه بس په جړه باندې دی ولې نه یو ډالر په څو تبادله کېږي؟ بس په اوس ورځو کې شپږ شپېته تبادله کېږي. ایرو بس 50 او 50 پیسې. پاونډ اته واته ونیسل. پاونډ بیا ښه او پاونډ ښه دي. تاسو خو ګورئ چې وړم قیمته شوي دي، کاروبار نشته دی. په اسلامي امارات موږ د په وړاندې کوشش وکړو چې موږ دپاره کار برابر کړي، زمینه برابره کړي. هېڅ کارونه نشته دی. وړه په 100 روپۍ دي؟ وړه 1480 روپۍ ته ورو بورې وختله. 1480 ته؟ او دا به د چا پلار قیمته کېږي نه کېږي په دې باندې هر چا ته پامین ورته غاړه دی. د سختن تعالی په سپېڅلې نامه سلام افغانستان. دا د جلال آباد ښار دی. مونږ سراپۍ مارکیټ ته راغلي یو او د سراپۍ مارکیټ کې نن درته په ډالرو افغانیو باندې خپرونه جوړوو. افغانۍ ماشاءالله د ډالرو پر وړاندې جګه شوې ده او ډالر لاندې شوي دي. یو ډالر په جلال آباد ښار سراپۍ مارکیټ کې په 100 افغانۍ تبادله کېږي. دلته درته خپرونه جوړوو او د سراپۍ د اتحادیې ریاست ته به هلته هم ورځو، رئیس صاحب سره به هم خبرې کوو، د صرافانو سره به هم خبرې کوو، ښاریانو سره به هم خبرې کوو. ځینې ښاریان ډېر زیات ګیلمن دي، شکایت کوي چې ډالر خو بیخي نه زیات راغورځېدلي دي. اما اوس هم په بازار کې خوراکي توکي، تیل شو، همداسې وړه غوړي ورځ تر بلې په لوړ بیه پلورل کېږي. څه وجه کېدی چې دا ټول په دې خپرونه کې ملتیا مو کوي او خپرونه راسره تر وروستۍ شېبو وګورئ.
قدرمن لیدونکو یو ځل بیا هم ښه راغلاست. دا د ننګرهار ولایت د صرافانو اتحادیې رئیس محترم څنګ ته راغلی یو. نو د هر څه نه مخکې رئیس صاحب ته ښه راغلاست وایم. ستړي مه شئ. تاسو ستړي مه شئ. په خیر راغلی. خیر ده، کور کراري ده. الله دې وکړي چې ښه روغ جوړ یئ او د تاسو راتلو نه یو جهان مننه. سلام افغان نه مننه چې زموږ د ننګرهار د صرافانو اتحادیې ته تشریف راوړو. خوشحاله اوسئ. ډېره زیاته مننه. یو خبره بله وکړم چې یادونه خوشبختانه زما لومړی ځل دی چې رئیس صاحب سره زه فرعونه کې مخامخ شوم. د ځوان قدر دی په ننګرهار کې او بیا په صرافانو کې ځوان دی او په دې خبره چې دی نوی دغه ډګر ته راغلی دی او دغه مقام یې ترلاسه کړی دی. د ټولو صرافانو او د ټولو هیوادوالو ننګرهاریانو په شمول باندې دې ته صرافانو رای ورکړې د اتحادیې د خوا نه انتخاب شوی دی. نو دې ته هم مبارکي هم په خپل وار سره وایو. مننه، مهرباني. الله دې عزت وکړي. بل تاسو ټول ننګرهار ته مبارکي او موږ ته مبارکي. خوشحاله اوسئ. ډېره زیاته مننه. دا مبارکي مې ځکه درکړل لامل چې لږ تشویق هم شي، که نه ځکه چې په ځوان کشر باندې په ټولنه کې ډېر زیات باور کېږي. الله دې عزت وکړي. مننه، مهرباني. ښه خبره ده. ځوانانو ته موقع ورکړی شي او زموږ مشران چې کوم سپین ږیري دي د هغوی په نقش قدم ان شاء الله موږ روان یو. ځوانانو ته موقع ورکړل شوه. دا هم د اسلامي امارت نه مننه او ډېر ښکلی اقدام یې کړی دی چې ځوانانو ته یې موقع ورکړله. ډېره مننه. تاسو قدرمنو لیدونکو ته خپله نامه واخلئ. زه خپله د ننګرهار د صرافانو د اتحادیې رئیس کاري جهان زیب. قاری صاحب، جهان زیب، ډېر خوشحاله شو په لیدو باندې مو. ډېره زیاته مننه. نن خبرونه په دې باندې جوړو چې څه موده وړاندې قاری صاحب ډالر د افغانیو په وړاندې جګ شوي وو. یو غوغا هم صرافان هم همداسې هم وګړو جوړه کړې وه. کله چې ډالر پورته لاړ شي بیا خلک ورخطا شي، منډې رامنډې جوړې کړي. اما نن خوشبختانه خوشحاله یو. ډالر د افغانیو پر وړاندې کمرنګ شوی دی. مونږ خو خپله هم خوشحاله یو په دې باندې. یو خو داسې دی چې کوم اسلامي امارت راغلی دی د دوی همدا هلې ځلې دي چې افغانۍ ته ثبات ته ورسي، دغه ته ورسي او هویت یې ښه پیدا شي. بل اسلامي امارت دلته په ننګرهار کې بلکې په ټول افغانستان کې یو داسې ښکلی اقدام راوچت کړلو چې ټول راکړه ورکړه ټول په افغانیو کړله. بعضې ولسوالۍ داسې وي چې په ننګرهار کې وي، بعضې په نور ولایتونو کې هم داسې ولسوالۍ وي چې هغې کې به کالدارې راکړه ورکړه په کالدارو به وه. هغه هم اسلامي امارت چې راغی کله نو هغه کالدارو راکړه ورکړه ختمه کړله، په افغانیو کړله او ډېر راکړې ورکړې مخکې په ډالرو وي. هغه هم دوی ډېر هغه وکړلو چې په خپل د افغانیو باندې شي، د خپل د ملک د خپل وطن په پیسه باندې شي. نو دا دوی ښکلی اقدام وکړلو، ښکلی دغه یې وکړلو او موږ هم دا غواړو چې په افغانیو باندې راکړه ورکړه وشي. خوشحاله اوسئ. یعنې تاسو ویل چې اوس مهال د افغانستان ننګرهار ولایت ډیورن فرضي کرښې ته نږدې کومې ولسوالۍ چې دي هلته مخکې راکړه ورکړه په کلدارو باندې کېدله یو 100%، اما اوس بیخي بالکل نشته. اوس خو بالکل بیخي نشته. یو په بارډر کې هغه بارډر باندې مونږ او اسلامي امارت ډېر کوشش وکړو ځکه بارډر باندې مسافر راوړي نو خامخا هلته د کالدار ورته ضرورت دی خو د افغانیو. نو په هغې کې هم انشاءالله اسلامي امارت دا کوشش کوي چې هلته بارډر کې یو سهولت یو دغه ورته هغه کې خو نور ولسوالیو کې نشته، بالکل نشته. خوشحاله اوسئ قاری صاحب، ډېره مننه. اوس مهال یو ډالر د افغانیو پر وړاندې په څو تبادله کېږي؟ دا نن خو تقریبا 6.5 د څه کم 6.5 یا پوره 6.5 داسې ده. کله چې افغانۍ جګه شي او ډالر راوغورځېږي بیا د تر دې ترڅنګ د خوراکي توکو نور د داسې توکو چې هغې نرخونه لوړي بیا راکوزېږي. او ان شاء الله هغې کې اسلامي امارت کوشش کوي چې راوي غورځوي او د دوی خپل کمیسونه چې کوم دي د نرخ د کنټرول کمیسون دی هغوی هم ګرځي په دې هغې کې چې نرخونه کنټرول کړي. قاری صاحب محترم، څه وجه کېدای شي چې ډالر خپل ارزښت د افغانۍ پر وړاندې ورکړو؟ دا خو داسې دی چې یو خو د موږ اسلامي امارت ډېر ښکلی دغه شروع کړی دی ډېر ځکه روس هم په هغه باندې وپېژندلو په رسمیت باندې او بل زموږ وزیر خارجه امیر خان متقي صاحب چې دی هغه هم په هندوستان کې دی دې د وجې نه هم ډېر نور ملکونه انشاءالله د سره خپل افغاني ارزښت پیدا کوي زموږ وطن زموږ ملک او بل زموږ په ملک غټه هغه دا چې اوس امن دی چې کوم ملک یې امن وي خامخا پیسه هم ورسره دغه خبره خوږی ورسره یعنی ارزښت پیدا کوي. بله، آیا دا وضعیت به همداسې لکه د افغانۍ ارزښت به وساتل شي او که نه بیرته به ډالر
په وړاندې خپل ارزښت د لاسه ورکړي؟ ان شاء الله ساتل کیږي په دې خاطر چې اسلامي امارت حکومت چې دی هغه کې د دوی تقریبا 100% هغه کوشش کوي چې نورم راښکته شي. دغه وضعیت چې اوس ډالر بیخي غورځېدلی افغاني جګه دغه وضعیت ته صرافان عام وګړي نور خفه دي که خوشحاله؟ نه خوشحاله دي ورته په دې خاطر چې موږ کوم مال له خارج نه راوړو نو افغاني په کم هغه کېږي او ډالر په زیات راته ملاویږي نو په دې وجه باندې د ټول افغانستان تاجران هم ورته خوشحاله وي صرافان خو بالکل ورته ښه خوشحاله وي ورته نو ټول ملک وګړي ورته خوشحاله وي ورته خوشحاله اوسئ. ډېره زیاته مننه. په وروستۍ کې پیغام د ډالرو افغانیو پر وړاندې خپلو هېوادوالو ته وړاندې کوئ نو موږ بلته صرافۍ ته هم ځو بولي طرف ته به هم ځو د صرافانو سره به هم خبرې کوو. وروستۍ کې به تاسو نه هم بیا ډېره مننه وکړو. خوشحاله اوسئ. مننه کورم آباد الله مو عزت قدرمن شي. مننه مهرباني. آباد اوسئ. قاری صاحب جهانزیب د ننګرهار د صرافانو اتحادیې رئیس نو صرافۍ مارکیټ کې یو او دلته تاسو ته د ډالرو د افغانیو په ارزښت په اړه تاسو ته خپرونه جوړو. ملتیا مو وکړئ. لیدونکو دا صرافۍ مارکیټ مخې ته یو صراف ورور چې دلته ناست دی بکسې لګولې دې سره خبرې کوم. السلام علیکم. جوړ بخیر. ډېره مننه. تیزې تیزې خبرې وکړه. صحیح ده مهرباني. انشاءالله استاد نوم مبارک مو؟ عبید الرحمن. څه شی؟ عبید الرحمن. عبید الرحمن څنګه یې ښې؟ شکر الحمد تاسو خاص دي. ډېره مننه. تاسو څومره وخت کېږي عبید الرحمن سره رابطه کوئ؟ تقریبا یو 2-3 میاشتې کېږي. اوس دې شروع کړي؟ او نوی یم. ښه نو ته به د افغانو ته ډالرو ته به خو خوشحاله او بس افغاني ارزښت زیات دی او په بازار کې افغاني کمه ده تر څو دولت دا غوښتنه ده چې افغاني چاپ کړي په بازار کې چې باید د افغاني ارزښت نن سبا ډېر ښه دی او افغاني د کمبود سره مخ ده او افغاني رښتیا هم اوس د ډالرو په وړاندې وي زمری ګرځېدلی رښتیا؟ بالکل همداسې ده. او ډالر یې په جړه کړی دی؟ بالکل د ډالر په جړه دی. یورو سره هم یورو هم په جړه ده؟ بالکل دواړه. نن سبا د افغانستان بانک او د افغانستان د ننګرهار ولایت کې یو ډالر په 100 روپۍ تبادله کېږي. یو ډالر تقریبا 6.5 افغانۍ باندې. ها 6.5 ته راغلی؟ 6.5 او چې مخکې ته 8.5 نیم جوړېدو اوس د افغانۍ په مقابل کې ډالر ډېر ښکته راغلی دی. عبید الرحمن څه دي خیال دی چې دا به نور هم راښکته شي او که وضعیت به بېرته کنټرول شي؟ نو وضعیت ته په کتو کېدای شي 4.5 ته راشي ډالر. نور هم یعنې راغورځېږي؟ افغانۍ ارزښت زیات دی او افغانۍ په مخ روانه ده. عبید الرحمن د دې په اړه صرافان نور ملګري څه وایي؟ او د دې په اړه دا مهم خبرې دي چې باید افغاني ارزښت زیات دی بازار کې او کمښت شته او د دولت څخه دا غوښتنه چې افغاني چاپ شي تر څو ورته ضرورت دغه شي او په بازارونو کې بازار ته بیا راشي. بالکل همداسې ده او په بازارونو کې د خوراکي توکو کیفیت ډېر لوړ دی نسبت د ډالرو سره دا مقایسه کېږي ولې چون چې ډالر ښکته دي او نرخونه چې ډېر زیات دي. باید په دې دغه کې د دولت دغه وکړي همکاري وکړي او جدي پاملرنه دې وکړي. تیل زیات جګ دي او خوراکي توکو هم ډېر زیات جګ دي. خوشحاله اوسئ. ډېره مننه. زه به د خوراکي توکو ځای ته به ځو هلته به هم خبرې کوو د هېوادوالو سره. موږ د صرافۍ مارکیټ کې یو دلته هم له نورو صرافانو سره هم خبرې کوو. ملتیا مو وکړئ. خپرونه راسره په نړۍ په ګوټ ګوټ کې وګورئ.
دغه ورور چې دی دلته ناست دی او سراب دی دې سره خبرې کوم. سلام علیکم، جوړ په خیر. روخی جوړ په خیر خلاریا. ډیره مننه. ستاسو نوم مبارک؟ ما هدایت الله نوم د ننګرهار ولایت اوسیدونکی. هدایت الله جان ښه جوړي؟ الحمدلله شکر درو. کاروبار څنګه دی؟ الله فضل الله ناراضي او شکر. خوشاله اوسئ. سراپي کاروبار څومره وخت نه کې؟ بس کم از کم دا څه کم شپږو کاله برابرېږي. 2 کاله تجربه به دې ډیره شوي. بس ولې نه خپل مطابق څه چې الله موږ ته راسولي هغه نه تجربه لرو. ولې کامرامین نه هیله کوم چې لږ مخکې راشي او دا راته وایي چې ډالر د افغانۍ په وړاندې څنګه دي؟ دا ډالر د افغانۍ په مقابل کې ډېر ښه روان دي. یعنې دا اسعار چې دي افغانۍ ښه روان دي. د ریال او د ډالر ملا ماته شوي ښه صحیح ماته کړې ورته ځکه یو جاړي خو نه بس په جاړه باندې دی. ولې نه یو ډالر په څو تبادله کېږي؟ بس په اوس ورځو کې شپږ شپېته تبادله کېږي. ایرو بس 50 او 50 پیسې. پاونډ اته واته ونیسم. پاونډ بیا ښه او پاونډ ښه دي. یوازې ایرو هغه په ډالر باندې قیمت دي که نه د ډالر په مقابل کې. او دغه وضعیت ته چې دی په کتو تاسو تاوان کړی دی ګټه مو کړې؟ نم تاوان کړی نم ګټه کړې ده. خو د تجارانو هم دغه هیله ده چې دغه وړه او غوړي او چې ګوره دغه شیان دغه باید لږ ارزانه کړي ځکه ډالر هلته شپږ شپېته تبادله کېږي او وړه او بوره دا شیان چې د یعنې د افغانۍ په مقابل کې قیمت دي. د ښاریانو تقاضا څه د هېوادوالو عام وګړي راځي ډالر اخلي د ځان ته بچت کوي غواړي چې راتلونکي کې اوچت شي جګ شي او ګټه وکړي؟ نه خپل د ضرورت په اندازه باندې ماته چې خپل ضرورتونه پرې رفع کړي. نو داسې به مې که نه چې خلک ځان دپاره واخلي؟ خلک چې سرمایه ولري پیسې ولري اخلي ځان ته یعنې د ګټې افغانۍ ولري. تاسو ته معلومیږي که نه چې افغانۍ مارکیټ ته څومره راغله؟ نه افغانۍ خو مارکیټ ته راځي د بازار په تقاضا باندې. خو د بازار نه وځي بیرته بازار ته یو سړی راځي ډالر ماته افغانۍ اخلي هغه ځي په ډن غاړه کې یا په بل ځای کې سودا اخلي هغه نو سودا تجار چې د بیرته راوړي سراپۍ ته. ډېره مننه قربان شم. ډېره مننه. خوراکي توکو طرف ته به هم ځو ډن غاړې ته ملتیا مو کې خپرونه وګورئ. کی توکو د وړو د غړو هغه چې دی نرخونه کنټرول شي. سلام علیکم، جوړ په خیر. جوړ صحت هم ښه دی، ارامي ده. نوم دې څه دی؟ نوم مې جمعه خان دی. خپل لاسګاډي والا یم، لاسګاډی چلوم. اورونو هر څه تاسو خو ګورئ چې وړم قیمته شوي دي، کاروبار نشته دی. په اسلامي امارات موږ د په وړاندې کوشش وکړي چې موږ دپاره کار برابر کړي، زمینه برابر کړي. هېڅ کارونه نشته دی. وړه په 100 روپۍ دي؟ وړه 1480 روپۍ ته ورو بورې وختله. 1480 ته؟ او دا به د چا پلار والي نه کېږي په دې باندې. هر چا ته پامین ورته غاړه دی. مخکې څو وله؟ مخکې 1400 خواوشا وه، 1400 خواوشا وه، اوس 1480 روپۍ ته د وړو بورې وختله. غوړي بس داسې 900 خواوشا به وي. نو د وړو نه غوړۍ نه خبر نه یو. او بس الله دې خپل رحم وکړي او بس الله دې په دې ملک خیر او قراري راولي ځکه چې هر څه ورځ په ورځ په دې کېدو په حالاتو کې دي او د دغه نه هېڅ هم نه جوړېږي. موږ او تاسو ته باید چې کار برابر کړي، روزګار برابر شي او موږ سره باید چې ټول روزګار والا سره غریبانو سره کومې خوا نه مرسته وشي، کارونه ورته برابر شي. تاسو یو تورونه په څومره وخت کې اخلئ؟ وړو 15 ورځې بعد یا 20 ورځې بعد یو د وړو بورې اخلو. ولا که بیا شي 1200 روپۍ هم برابرولی شو په دې لاسګاډي کې ځکه چې نه برابرېږي، کارونه نشته دی. ځکه کارونه چې ته وی روزګار وی نو ټولو به ورسره سهولت برابر وي، ټول به ورسره کاروبار برابر وي. نه غوړي نه بوره نه دا شیان چې خو معلومات دی ټولو ته چې دا شیان نه ماشومان یې تا نه غواړي. ځکه یې غواړي چې ماشوم په څه خبر دی. ماشوم به چې ته ما د خواره غلا وکړه هر څه وکړه بس دا به خامخا ما ته راوړي وروره. چې هر ځینې راوړي به که غلا کې او کار څه کې او ما ته به پوره کې ما ته به راوړي. او تاسو ته الله تعالی ډېره جمله کې او ستاسو د کور ودانې چې موږ خبرې ډېره مننه. بس تاسو قضاوت وکړئ. تاسو د هیوادوالو خبرې واورېدلې چې دی څه وایي که نه. خیر په هر صورت بس دا بازار دی نو تاسو په وړاندې ډالر بیخي بالکل راغورځېدلي دي خو نرخونه بیا هم لوړ روان دي. څوک لارې بانه کوي، څوک یو شی څوک بل شی. نو تجارانو باندې غږ کومه خصوصا چې رحم وکړي په ټولو هیوادوالو باندې 10 روپۍ دې وګټي خو د چا 1000 دې نه اخلي. ملتیا مو کې خپرونه وګورئ.
تاسو هرکله دا و د جلال آباد ښار د افغاني او د ډالرو په وړاندې خبرونه هیله ده چې د خوښي وړ مګرځلي وي خوراکي توکي هم تاسو خبر شو یا نو تر بلې خبرونه تاسو په درانه چوپړ کې ازریګو تاسو په بهون کې ستاسو تعالی رب انسپارو هر چې ته چوسه خادیات بریلی اوسه د سولړی سوکاله تلفات افغانستان په هیله لوی الله مومل د خدای پامه